بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیری زمونږه نننی ټاپک ساینپس د ګیپ بټوین ټو نیورونز. اگر دو نیورون په منځ کې چې کوم ګیپ راځي دغه ته موږ ساینپس وایو. لکه فرض کا د دو نیورون دي، دا نیورون روان دي، ټیک ده، دا د اکسان ټرمینل ګوره د نیورون دو سرونه دي، یو ډنډرایټس په سایډ بل باندې اکسان ټرمینل. بیا بل نیورون شروع کیږي، نو بل نیورون ډنډرایټس، ٹھیک شو. نو د یو نیورون اکسان ټرمینل د بل نیورون د ډنډرایټس په منځ کې چې کومه فاصله ده، کوم ګیپ دی، دغې ته موږ ساینپس وایو. لکه فرض کا دا زموږ اوس یو نیورون روان دی، دا ټیک دی، دا زموږ سره شروع دی ډنډرایټس، سپوز دا ډنډرایټس دی، دا به زموږ سره اکسان ټرمینل دی، دا ټیک شو، دیس از اکسان ټرمینل. په دې پسې به زموږ بل نیورون شروع کیږي که نه، دا زموږ بل نیورون دی، نو د بل نیورون به دا ډنډرایټس دی، دا به صحیح ډنډرایټس. نو د یو نیورون اکسان او د بل نیورون ډنډرایټس، د دوی په منځ کې دا کومه خالي فاصله ګیپ تاسو ته ښکاري ده، دې ته موږ ساینپس وایو. د یو نیورون دی، دا بل نیورون دی، دا د یو نیورون زموږ سره سیل باډي ده، او دې سیل باډي پسې بیا دا اکسان شروع کیږي، اکسان بیا دا اکسان ټرمینل دی. په دې پسې بیا بل نیورون شروع کیږي، دا د بل نیورون سیل باډي ده، سیل باډ باندې زموږ سره ډنډرایټس دي. نو د دې اکسان ټرمینل د دې نیورون د ډنډرایټس په منځ کې لګوم فاصله، دیس از کالډ ساینپس. اوس زموږ سره ساینپس دوه قسمونه دي، یو د الکتریکل ساینپس او بل زموږ سره د کیمیکل ساینپس. نو په الکتریکل ساینپس او په کیمیکل ساینپس باندې به خبره وروسته کوو، خو په دې ساینپس کې څه ټرمز دي هغه پېژنو. اولا فرض کړو دا زموږ سره نیورون دی، نو دې نیورون دا سر چې دی دې ته موږ اکسان ټرمینل وایو، دا دې ما لیکل دی اکسان ټرمینل. د دې اکسان ټرمینل چې دا بله غونډه کې دا دې ته موږ څه وایو، دې ته موږ وایو ساینپټیک نوب. او د ساینپټیک نوب نه علاوه دلته ساینپټیک بالا هم ویلی شي. بیا لکه دا زموږ سره 1 نمبر نیورون دی، او دې پسې بیا زموږ سره دلته کې بل نیورون دی که نه، بل نیورون فرض کړه زموږ دا بل نیورون دی، دا نیورون چې دی نیورون چې کوم دا اکسان سایډ دی، نو دې ته موږ نوم دا دی ورکړی ساینپټیک فری ساینپټیک ټرمینل. ګوره دا ګیپ دی که نه، دې ګیپ ته موږ ساینپ وایو، خالي ځای دې ته ساینپ وایو. نو دې ساینپ نه چې کوم په شا طرف په اوله مخې دې طرف ته اوله طرف ته مطلب چې شروع کېږي که نه، دې ځای کې شروع دی که نه، نو دې نه شاته دا کوم نیورون دا کوم ځای چې دې ته موږ وایو فری ساینپټیک ټرمینل. فری مطلب بیفور مخکې. بیا چې کوم د دې ګیپ نه دا ورپسې دا را روان دی، نو دې ته موږ فورسټ ساینپټیک ټرمینل وایو، ټیک شو. نو دا ټرمینل زموږ سره فری ساینپټیک ټرمینل د دې نیورون ده، او د دې نیورون دا کوم ټرمینل چې موږ فری فورسټ ساینپټیک ټرمینل. فورسټ اصل کې موږ بعد ته وایو وروستو. د دې په منځ کې دا کومه ګیپ دی، د موږ اوس خپل نوم ورکولی شو، هغې ته موږ وایو ساینپټیک کلیپټ. دا ساینپ دی خو دا خاص بیا د خپل خاص نوم دی، هغې ته موږ ساینپټیک کلیپټ وایو. اوس راځه الکتریکل ساینپس داسې شی دی. ګوره الکتریکل ساینپس دا دی چې په دې نیورون کې دا کم کرنټ را روان دی، ټیک ده. کرنټ څه دی؟ دنده چې شیپ دا نیورون د سیل ممبرین دا طرف نه فعال شي او بار نیګیټیو، نو دلته کې به دا نیورون دې نیورون لا ډایرکټ کرنټ ورکوي. بله خبره پکې دا یاد وساتئ چې د دې په منځ کې په فاصله څومره دی، دا اوس هم یاد وساتئ چې په په الکتریکل ساینپس کې به زموږ سره د یو نیورون او د بل نیورون په منځ کې په فاصله هغه دی 0.2 نانو میټر. چې دومره و نو دا به زموږ سره یو نیورون به بل نیورون له کرنټ ورکولی شي، خو د دې نه سیوا شو ګورې بیا به ډایرکټ کرنټ نه ورکړی کېږي، هغه به بیا موږ هغې ته کیمیکل ساینپس وایو، هغه به وروسته وایو. خو دومره یاد ساتئ چې الکتریکل ساینپس کې به زموږ سره فاصله د یو نیورون او د بل نیورون په منځ کې به فاصله 0.2 نانو میټر وي. دا خبره ختم. اوس په دې کې چې دا کوم کرنټ را رواني هغه څنګه چلي، لکه فرض کړه دا کرنټ ماته څه را روان دی که نه، داسې دا زموږ سره اکشن پوټنشل را روان دی. مطلب ساده خبره پښتو کې کوو چې دننه سوډیم آیونونه ډېر زیات را روان دي، ټیک ده. چې دا را روان دي نو دلته پکې په دې فری ساینپټیک ټرمینل باندې دلته څه چینلې دي، څه ګیټونه دي، ټیک ده. دې ګیټونو ته موږ وایو الکتریک ساینپټیک چینل. په دې الکتریک ساینپټیک چینل خاص ګیټونه په دې به دا سوډیم آیونونه دې بار دغه ته راوځي، دې بار ګیپ ته د ساینپس ته راوځي. دا ډېر ښه راووتو چې دلته راووتو. نو اوس دا فورس ساینپټیک ټرمینل دی، دا شین کلر باندې په دې هم دلته کې څه هارډ ګیټونه لګېدلي دي، لکه دا سوډیم آیونونه دي، دا بار ته راووتو، نو دا د دې په معادل سره دلته راواوښتو چاته
د بل نیوران ته. نو دلته ګوره کرنټ را روانو، کرنټ ته څه ته وایي؟ الکتریکل امپلس ته وایي چې دلته سایډ نه ستاسو دا نیوران زموږ سره الکتریک پازیټیوټي زیات وي، سوډیم آیونونه پکې زیات دي. نو هغه سوډیم آیونونه را روانو په دې چینلو بار ته راووتو، ساینپس ته راووتو، د خالي ګیپ ته راووتو، د ده نه په دې چینلو باندې دلته راواوښتو چې دلته دا راواوښتو. نو دلته کې اوس دا ممبرین دی، په دې ممبرین کې زموږ سره سوډیم چینلې دي. نو د بار نه به هغه سوډیم بیا نور راځي، نو لکه نور سوډیم به بار نه راځي، نو بار به ستاسو نیګیټیو کېږي او مخکې به شي دغسې پازیټیو کېږي، ستاسو به کرنټ مخکې روان وي، بار نیګیټیو او مخکې به داسې روان وي. نو په دې طریقه به زموږ سره الکتریکل سایمنس داسې کرنټ په دې کې به روان وي. یو ساده خبره ده، په پښتو کې زیات پکې څه ته نه یم، دا نیوران دی، دا به دې نیوران له دا کرنټ څنګه ورکوي؟ ډایرکټ کرنټ په ورکوي. یو خبره پکې دلته اوس واورئ چې ګورئ ساینپس زموږ یو د ګیپ نو ګیپ مطلب د یو نیوران او د بل نیوران په منځ کې دا یو خالي ځای دی. یو نیوران او بل نیوران قطعاً فزیکلي نه ټچ کېږي، داسې نه شي ټچ کېدی. یو نیوران به د بل نیوران سره نه ټچ کېږي. خو دا کرنټ څنګه ورکوي؟ دوه قسمه کرنټ دی. یو ته مونږ الکتریکل ساینپس وایو، ما تاسو ته ویل چې دا سوډیم آیونونه په دې کې را روان په دې چینلو بار ته راووتو، دلته زیات شو، کنسنټریشن زیات دی که نه، نو دننه په دې چینلو دلته راواوښتو. نو دوی ته دلته د راوښتو د وجې نه په دې سیل ممبرین کې خپل دلته کې چینلې سوډیم ګیټونه دي، هغه په وجه بیا سوډیم نور راننوتو. نو بس داسې به دا قصه مخکې روانه. د الکتریکل ساینپس نه بعد به زموږ سره بل دی کیمیکل ساینپس. د کیمیکل ساینپس د نوم نه پته لګي، دلته نوم نه پته لګي ده که نه چې دا نیوران به دله کرنټ ډایرکټ ورکوي. خو دلته کې چې دا کوم کرنټ را روان دی، کرنټ په دا ډېره ډایرکټ نه ورکوي، بلکې د دوی په منځ کې به څه کیمیکل منځ ته راودانګي چې یاره دا کرنټ به مونږ اخلو ویسو، دا بولې وړي، ځکه د دوی په منځ کې ګیپ زیات دی. د دې نیوران په کیمیکل ساینپس کې د دې نیوران او د دې نیوران په منځ کې ګیپ زیات دی. اوس د دې کرنټ د دې نه دلته را څنګه وړي په دې خبره کوم. کرنټ خو را روان دی که نه، ما تاسو ته بار وایم چې کرنټ ته څه ته وایي، چې دا ممبرین د دنده سایډ نه پازیټیولی چارج وي او بهر دغه چارجونه کم وي، مطلب نیګیټیو کنسیډر کوم. کله دا اکشن پوټینشیل یا دا کرنټ را روان دی، نو دې کرنټ د وجې نه په دې سیل ممبرین کې دلته کې یو ګیټ دی، هغه ګیټ ته موږ وایو کیلشیم ګیټ. کیلشیم ګیټ دی، نو دا ګیټ په د دې کرنټ د وجې نه کولاو شي. دا ګیټ چې ستاسو کله کولاو شو، نو دلته کې بار په دې د دې ممبرین نه بار د دې خولې نه بار دلته کې ډېر شی کیلشیم آین دی زموږ سره. نو چې کله دا کرنټ را روان دی، دې کرنټ د وجې نه دا کیلشیم ګیټ کولاو شو. چې کیلشیم ګیټ کولاو شو، نو دا ټول کیلشیم آین به روان شي، دې سیل ممبرین نه به دنده راشي. نو په دې خولې کې تاسو دا ګول ګول دایرې نه ده، دا زموږ سره کچې کچې بوجګي دي، چې دې بوجګي ته موږ وایو نوم ورکوو د ویسیکل ویسیکلز. او ویسیکل اصل کې موږ کچې کچې بوجګي ته وایو. نو په دې بوجګي کې نو زه دا یوه بوجګي راخلم، لکه فرض کړئ دا ما راواخلم، دا یوه بوجګي ده. په دې بوجګي کې دننه زموږ سره ډېر زیات کیمیکلز دي. کیمیکل هغه کیمیکل ته موږ وایو نیورو ټرانسمیټر. نیورو ټرانسمیټر بهرحال دا کیلشیم چې کله رالو، نو دا ویسیکل یا دا بوجګي دې دغه ته پوش کړه، مطلب بوتلې چېرته دې سیل ممبرین د نږدې دلته راوسته. نو هغه د اکزوسایټوس دا قصه وشو، مطلب دلته کې دا ویسیکل بار ته راغی. چې دا بار ته داسې راغی، نو مطلب دا وشله دغه چې دا څومره نیورو ټرانسمیټر دی، هغه نیورو ټرانسمیټر دلته دغه ته راغله، چېرته دې ساینپس ته راغلی ده که نه، د دې بوجګۍ نه هغه کیمیکل دی. کیمیکل څوم دی؟ نیورو ټرانسمیټر. چېرته راغله؟ دې ګیپ ته راغله. نو دا کیمیکل به اوس راځي دلته کې، د دې بل نیوران دا زموږ سره ریسپټر دي، ټیک ده. نو په دې کې به دا یو ریسپټر، دا یو دغه نیورو ټرانسمیټر مطلب دا کیمیکل دی، مختلف کیمیکل دی که نه، لکه زموږ سره کې دا یو دی ایسیټایل کولین، سیروټونین او ډوپامین، دا ډېر شی مختلف تقریبا زموږ د 100 دغه دي نیورو ټرانسمیټر دي زموږ جسم کې. نو چې دا دلته دغه شو ریلیز شو راووتو، نو په دې کې به څه کیمیکل راشي، د دې ریسپټر سره به ونښلي، دا ریسپټرز. اصل خبره پکې اوس دلته ده، دا کیمیکل چې دلته راووتو، نو د بل نیوران د ریسپټر سره ونښاته. نو چې د بل نیوران د ریسپټر سره دې ونښاته، نو دلته کې څه ګیټونه دي، سپیشل ګیټونه دي، هغه ګیټ به کولاو شي. نو چې ګیټ کولاو شي، نو دې علاقه کې خو زموږ ډېر شی دلته کې سوډیم آینز پراته دي که نه، نو هغه سوډیم آین دلته هم پراته دي. زه بیا په دې پلس پلس شو کوم، داسې په دې پلس پلس باندې. نو چې ګیټ کولاو شو سوډیم آین ته، نو سوډیم آین دننه راتلل شروع شو، دا سوډیم آین دننه راغلو. چې کله دا سوډیم آین دننه راغلو، نو دې سوډیم آین دننه د راتلو د وجې نه دلته کې په دې سیل ممبرین کې دلته کې سوډیم ګیټونه دي، هغه سوډیم ګیټونه هم کولاو شو. هغه سوډیم ګیټونه چې کولاو شو، نو سوډیم پکې دننه راغله. کلیر. نو اوس په دنده زموږ سره دا ماحول پازیټیو کېږي، پازیټیو کلیر، او بار به زموږ سره نیګیټیو کېږي که نه. نو په دې طریقه به مخکې کرنټ روان وي. کیمیکل ساینپس کې به دا چې دا نیوران به دې نیوران له ډایرکټ کرنټ نه ورکوي،
بلکې د دیو کې به یو کیمیکل استعمالېږي او هغه کیمیکل زموږ سره دا ویسیکل دي. دا ویسیکل د کیمیکلونو ډکې دي. دې کیمیکل ته موږ وایو نیورو ټرانسمیټر. دا داسې کیمیکل دی چې د یو نیوران نه به بل نیوران ته د کرنټ لیږلو کې د دیو اهم کردار دی. دا به څنګه چلو شي؟ په دې نیوران کې دا کرنټ دې ځای پورې روان و. دې کرنټ د وایو نه ستاسو دلته کې په دې سیل ممبرین باندې د دې اولني نیوران په دې سیل ممبرین باندې دلته کې دی کیلشیم ګیټ. کیلشیم ګیټ ته دې کرنټ د وجې نه کولاو شو. بهر د دنیا کیلشیم آینز پراته دي، هغه فوراً دنده راغله چې دنده راغله نو د دیو کنسنټریشن دلته ډېر زیات شو که نه. نو دې کنسنټریشن د سیوا کېدو د وجې نه دا کم ویسیکلز دي دا کچې بوژاږي دا پوش شوې لاړې چېرته سیل ممبرین دا بار ته راووتې هغه وشلې ماتې شو. د هغو کې چې دا کوم کیمیکل دي دا شنه دا بار ته راووتل. نو دا کیمیکل ډېر شی دلته خواره شو. ډېر شی دلته خواره شو. په دې کې څه کیمیکل لاړو د بل نیوران د دې ریسپټرز هلته ونښتو. نو دې ریسپټرز چې کله د نیورو ټرانسمیټر نښود نو دلته په دې ځای کې څه ګیټونه دي هغه ګیټونه د دې د وجې نه کولاو شي. نو دلته کې خو په دې ګیپ کې زموږ سره سوډیم آین هم ډېر شی پراته دي. نو سوډیم آین به دنده راشي چې دنده راغله بس د دې د وجې نه هلته کې نور دغه چې د لیکولا نو ډېر سوډیم دنده د بار نه د دې ځای نه راځي. نو په دې وجه باندې بیا شی دا زموږ سره به دنده الکتروپازیټیویټي سیوا کېږي بار به کمېږي. نو په دغه وجه به دا کرنټ مخکې رواني. نو دلته کې اوس یوه خبره واورئ دلته کې چې دا کومه نیورو ټرانسمیټر دا شنه شي دا کیمیکل ریلیز شوي دي. دا کیمیکل خو ډېر زیات خارج شوي دي. نو دلته خو لږ پکار و. دلته کې خو دا مسله جوړېږي چې دا اوس دلته پاتې دي. نو په دې کې به داسې څه چل وشي چې دا کیمیکل به واپس د سیل ممبرین نه راوړي واپس دې خپلې خولې ته دلته او د باقي چې څه پاتې دي دلته کې یو خاص انزایم دی. دا انزایم به دا کم نیورو ټرانسمیټر چې باره زیاتې پراته دي دا به ډینیچر کې خراب دي. دلته کې به دا ونښوي دا به بالکل د کار نه وباسي. نیورو ټرانسمیټر هایډرولایسس شي. درې قصې وشوې د دې زیاتې دغه نیورو ټرانسمیټر سره. سو واپس دی پری ساینپټیک ټرمینل ته نو واپس ریپیک شو واپس دلته کې ویسیکل کې واپس باندې شو. ټیک ده. زموږ سره دې انزایم خراب کړه او څه پکې زموږ سره هایډرولایز شو. دا زموږ سره ټوټل خبرې شوې د ساینپس په باره کې. ساینپس بیا ورته وګورئ ساینپس د دوه نیوران په منځ کې ګیپ دی. د یو نیوران به اگزان ټرمینلی د بل نیوران به ډینډرایډ دي په منځ کې کوم فاصله ده هغه ته موږ ساینپس وایو. ساینپس زموږ سره دوه قسمه دي. یو الکتریکل ساینپس دی. الکتریکل ساینپس دې ته وایي چې دا نیوران به د بل نیوران نه ډایرکټ کرنټ ورکوي. هغې میکانیزم ما تاسو پوهې کړئ او د دې په منځ کې په فاصله 0.2 ملي میټر وي. بل زموږ سره کیمیکل ساینپس دی. کیمیکل ساینپس دا دی چې دا نیوران به دې نیوران نه ډایرکټ کرنټ نه ورکوي بلکې دوی کې بس کیمیکل استعمالېږي او په هغې میکانیزم ما تاسو پوهې کړئ. په دې کې به د دې او د دې په منځ کې فاصله څومره 20 نانو میټر به کم از کم فاصله د دې په منځ کې. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ. انشاءالله بیا ملاقات کوو. تھینک یو. الله حافظ.